حقیوی داری سین خبر اکلا لخا داو زدی جذبیتا گورا قالو وما لنا الا نقاتل فی سبیل اللہ دیوی سشوی دیخ دا سشوی پا مونگ چا مونگ بجنگ نکو دا اللہ پلار کے او اسباب دا جہاد موجود دیخ معنی کو بالفرد اللہ حکم نوے جہاد اسلامی نموے کنا نو دا عقل او دا انسانیت پا تقاضا پا مونگ با جہاد فرض دیخ علت معنی بدائی سنگا وقد اخرجنا من دیارنا یقینا مونږ خپل شو د خپل کورونا تا ته خو پته ده و ابنائنا او د خپل بچونه زمونږ بچی او کورونا هلته پاتې دي او مونږ دلته دیره یو نو څنګه به مونږ جهاد نه کوو نبی ورته وایي صحیح دی جذبه لره زه ویکه فلما كتب عليهم القتال دا منس کی حاصل ذکر کی داروس وقال لهم سر بیا بتفصیل ذکر کی دا مخ کی مگوی بار بار شکل دا واقعات و حاصل اول ذکر کی کل منس کی ذکر کی خلاصہ گورا معنی نبی چیز و تصویل ما قصی و شخا پس کلان چی فرض کلی شو پا دیبان جنگ فرض معنی انتخاب دا امیر و شو او حکم و تو چیزی جنگ لخ نو دیسو اکرل تولو مخی و گرزو الا قلیلا من هم مگر لگو کسانو پا دی کے سلک پا کے ثابت قدم پاتی شو پا دی خپل قول انو روی مخو جنگ نشو کولی اب بازی روایتو کی رازی بعدت اصحاب بدر دا قلیل سوکو او سمرو وی دام دوم رو لکه بدر والی چو مشهور قول آئی که داری چی دا دری سوا دیار لسو دوم را پاتی شو دی جنگ تا بڑی راخ کری پا خپل خبر بانده اولاد و مضبوطو آنو رو طول و مخوارو دا مخی وطا نبی ویلو چی حل آسیتم دا ولی دتا علم غیبو وینا والله علیم بالظالم اللہ علم نے پہال نہ ظالمانو دا خبر اللہ ورکڑو پا حقیقت کی پجب دے نبی خا دا حاصل شو اس تفصیل گو رکھا وقال لهم نبیهم ویل دیتا نبی دے دی چھ ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملکا مکہ مگو اختیار دا امیر بسنگا کہہ نو اللہ دا غی اشتباو کی یا نبیو کی نو دتا نبی میں اللہ تا نسبت کی ان اللہ اچھا دا کار گور اللہ کڑے دے دا ما دا اللہ پا حکم کڑے ستاسو پا حکم خمینے دے کڑے نمی پا خپل کڑے بے شک اللہ مقرر کر ستاسو دا پارا تالوت بادشاہ دا دی کی یو سڑے ہو دیر نیک سڑے ہو دتا خپل صفات بیانی دا مفسرین ویلی دی چھ دا یو نیک سڑے ہو خو مسکین ہو او دا دی که دولس خاندان ہو نو چھ کم خاندان دا بنیامین دا یوسف علیہ السلام چھ کم رو رو دا آغا نا جوڑ شو نو دے پاگی کے ہو بچی مولا اللہ ورکلو خو نو یو دو بچو نو منہم ذکر کی چھ یو نم آصف ہو او بل نم افغان ہو نو دا پیر بابا دی تذکرت الابرار ولا شرار کی بیا ویلی دی چې دا افغان چو دا افغان ټول د دینه پیدا دی زکه ته افغان هم وای خه دا عالم دی حقیقت عالم نشته دی خو وروستو مورخینو چې تحقیق کړی دی ناغیم په دې رسیدلی دی چې کو نسب د دې ثابت نه هم دغه بل نشته دی او وجه دا ویل دا چې دا مخکې دغه سده جبلیانو غرونو کې اوسېدل او ټول عمر یو بل سره په جنگونو تیر کړی دی ته نه دي اوسګار چې راشه خپل تاریخ ولیکو نو دغه یو تاریخ یې اکثر وو مورخینو بیا په دې طریقه لیکلی چې دا د هغه په بچو کې الله عالم دی.
بعضو دا غلطه مشهور کړل چې دا عربو چا په کې دا خالد رزلان بلکې خالد رزلان خو وسنه دی ښه پښتانه غډیر مخ کې دي. عثمان رزلان هو وخت کې کابل فتح شوی دی مدن تو خلق اسے دل کرنا نو دا نبی چو تا خبرو کرنا دا سر لمبا شوخا دا گوری دا انسان دا خطا کی دا خبری آگا گلی دی خوا چاہزی بچی کی وی کنا دا غریبان برا جمشی چو مالدار نمونو مالدار نمونو دا کھو آگا کو خوا نو تو تو چې مالدار نه منی خدا غریب بدل مشر کم کنه به نه منی دا غریب سړی او ته ول مشر خو وي دا غریب سړی څنګه مشر کې قالو ان يكون له الملك علينا د انکار د پاره ان سرنګي کې دي شي دد د پاره بادشاہي او مشر په مونږ باندې دا خو نه منو دا ولې وی ونحن احق بالملك منه مونږ ډیر لایق یو په بادشاہ سره د په نسبت اولم یو تساعتا من المال و په مند اسکا دا علت بیانې زکه چې نه دی ورکړی شوی ته فراخی د مال نه دا خو مالدار نه دی کنه دا د دې خلکو عادت په دې طریقه دی دته وی نس مقابله کې خپل رائے پیش کول انت مخکم تیر شو دوستو په تصریح کی چې دا کار اول شیطان کړو اول من قاس فی مقابله النس ابلیس او دا هغه بچی دی دا کار وکړه چې دا الله رسول ته حکم وکړو دی وی نه را مونږه ولې نه مقرره رسول ته نه کو امیروم دی بی ستاسو دلته نه منلی کېږي خا نو ځکه هغه وته اوس علل بیان مقابلة العلل بالعلل وي هغې علتونه بیان کړو اوس ورته رسول بیانې قال رسول ورته ووی ان الله اصطفاه علیکم الله د دې اشتباه کړی دی په تاسو ته استفاء للإمارة وي د مشره د پار استفاء دا الله وکړه نو دا الله ویل دي دا الله خبره نه باندې دویم دا به دلیل وحی شي یا دلیل نقلی متوي وز دلیل عقلی دو ذکر کوي وزاده بسطا فی العلم والجسم افراخی ورکړی ته سیوا ستاسو په نسبت په علم کې مو په جسم کې مو معنی خلیفہ د پاره امیر د پاره بیا خاص کر امیر الجهاد د پاره دا چې غټه کټه جوزه په کار ده نور هلته حدیث کې نور هم تر چې داسې ښایسته سړی وګوره ظاهري سو عیوب پکې نه او علم مو سره په کار ده دا خو مخکې مونږ وی دا مسله مخکې ذکر شوله نو دا درې صفات ذکر شو چې الله استفا کړی دا او علم د دوستا سونه سیوا دی او جسم خبر برابر دا چا په معنی د همت اغسته لري چې همت د زیات تستا سو په نسبت دا اوس دلیل عامه ذکر کړه خدا د الله صفات دی مخکې سره وجه نشي سره باقي د پاره بد دلیل دی دا به وروسته بار بار وروړي چې د الله دا صفات هم ګوري معنی ښه چ والله یوتی ملکه من یشا الله ورکی بادشاہی خپلا چاته چې خوخه شي او الله واسع علیم الله فراخ فضل والا دی او عالم دی نو چې څوک بادشاہ کی الله ته پتر جدا دی لایق دی دا خو بیا په زدو کنه او عزت دې بارک یو معجزه را ته پیش کا هغه بن اسرائیل خو تاریخ دغه لري کنه نبی خو یې مهربان کنه هغه بیا زاره وکړلې عاجزه وکړه الله درپار کې جزا الله دې بارک اوس یو معجزه مرا کنه الله وی معجزه بم داسې درکمه چې تاسو صبح هغه ته ضرورت لرې
نه معجزه دا شولا چې تاسو چې را تختید خپل قیمتي شی مل ته پرېښې دی چا سو د تورات اصل نسخه هلته پرېښې وه دغه داسې قوم و نو هغه یو بکسه کې بند کړی و خپله بکسه یې وله جوړه کړې وه هغې کې بند و دوی چې تختېدل هغه هلته دښمن ته پاتې شي وی هغه به راشي و بقیتن انور سه آثار د انبیاو هم تاسو پرېږي دا خو ډېر قیمتي څیزونه دي که نه دا به ټول ستاسو ته راشي حاضر به شي دا معجزه پوره ده دوی وی بالکل دا پوره ده د هغې اوس وضاحت کوي دا معجزات ګوره قرآن په کومه طریقه ذکر کړي وروسته د دې متعلق احکامات هم ذکر کړي چې د خلکو څه خیال دی او حقیقت د معجزې څه دی نو آیت یې ورته په دې معنا وي چې معجزه دا دلیل وي په مدعا باندې نو کله مدعا خاص وي او کله عام وي کله په توحید کله په نبوت دلته خو خاص ده د ملوکیت باندې ده نو وویل دي تا نبی د دې ان آیت ملکه بے شکا نخا دد دا بادشاہ ہے اندادا چیاتیو کم التابوتو رابشی تاوست سندق التابوت الافلام احدی کا معنی ماغ سندق خا فی سکینتم من ربکم چی پاگی کبا اتمینان ویستاوز دا رب دا طرف نا سکینہ و اتمینان سے سر رازی خا روز سور فتح کی بمگوئی بار بار وی چې الا بذکر الله تطمئن موسی او آل هارون او سباقی مانده شه دا اغنا چې پریخه ده کورنه ده موسی علیه السلام او کورنه ده هارون علیه السلام دا دینم بیا دو قوم جوړ شو د موسی علیه السلام چې سباقی مانده سيزونه و نو څوک یې هغه داغه اخوال و سو کوئی کپڑے وے سو کوئی پیزار ہو سو کوئی پٹکے ہو خو بہرحال ہر سے چو خو قیمتی شے ہو او آل و حارون آغا دا حارون علیہ السلام جسا پاتی چو تا با سنگ رازی خوا وی سنگ با رازی تحملوه الملائکہ ملائکے بیروڑی کنا دا خوستا زبا وز کی نیچ ترے نو زبا دلتا ناستی ما چو گورے ملائکے بیتا حاضر کی نبیاوی ان فی ذالک لآیت لکم بے شکا پدی معجزہ کے خامخا دلیل دستا اس دا پارا پا بادشاہے دا دی تالوت باندخ ان کنتم مومنین کچریتا سو مومنان بس بے خو انکار نشو کہو لکن بس سلی مجبور شو مانیم دا غسیو شو خا دا مشریو من اللہ لخکر تیار کو روان شو چې کوم ځای اوسېدل هغې نه روان شو فلما فصل تالوت بالجنود کله چې جدا شو تالوت د دې خپل کلي نه یا خار نه هر څه چې و د هغې نه جدا شو بالجنود باپ مان د معاکا سره د خپلو لخکرو نه ډېر لوی لخکرې تیاری کړې وې دا فوجیان له سخت ټریننګ ورکه کنه دا به کیدل تو ګوره امیر الجهاد علا پکار دی چې مجاهد تب سہولیات نه ورکي ضروریات به ورکي ځکه چې هغه سہولتونه ورکو بیا جنگ نه کوي پښتو کې متل دی وی چې مړه زوګي کې بیا جنگ کوي کنه نو دې وجنه مجاهد تب سہولت نه ورکي دا ټریننګ دی نو قالا وتوین لا مبتلیکم بنهر چونکه ای کی خو انبیا بډیرو یو وخت کی بډیر راکړل کی دیش د سر یو نبی تلی یا وته دلته نبی ویلی چې زه خدا سی بکه نو زکه نسبت الله ته وو وته و فرمایل بشک الله امتحان کو انکه پتا سو باندې په یو نهر بازویل دا نهر یردن و تا وی اردن نا
روان شوی دی دا د فلسطین او دغه شام کې بیدلی دی دغه ته چې ورسېدل که نه وی اوبه به نس کوي بس هغه له امتحان دی فمن شربه منه فلیس منی چا چې د دې نه وڅکلی دا به زما د ډلې نه ی لیس منی لیس من نه دا خو مشهوره جمله ده په وخت د تحدید کې روني ومن لم یطعمه مکه مو طعام کله په معنی د شرب مرازی چا چې بالکل اونس کړی دا دینا فانه منی پس به شکه دا به زما د ډلې نه ی جی مرم وچې شولې جب مراوت ته تند دینا اته وب بنس کې نی مارے لمدا کې چا من کړی خو بر بیر چې ته وی کنه دومره وب بنس کې چې خېټ در باندې رو پړسې بیا خو جنگ نشي کولی بیا خو پروتې دا استثناء ته په دغه مناسبت کې الا من اغترف غرفه بيده مگر هغه چا چې ډکه کړلا یو غرفه چونګ جو تم وایو په خپل لاس بيده د اوس په وضاحت د پاره چې کله غرفه په مان د دوه لاس راځي کنه دې ته لپه وی کنه او چونګ دې ته وی چې یو لاس کې راواخلي نو ځکه وی بيده لا بيده په یو لاس داسې سین کې ورنه پاسا خولې ته واچو مرې به دې لمد شي دا حکم دی دی چې ورلې دې ته بر چاپلار ټینګ شي ځکه سین دوبو خو یقې کنه مزیدار یو بی او که ګندګې وغیر داسې ځونه ملوخه خیسته اوبه وې دا دې چې ته مونتې ښه بس ټول پرې ور وغورځېدل ښه فشربو منه دی اوبه وڅکلې د دې سین نه ټول وڅکلې وي نه الا قلیلا منه مگر لږو کسانو عام دغه زاړه و چې کوم مخکې تیر شو مری به یې لمده کړي خو اوبه یې ونه څکلې نو فلما جاوزه هو والذین آمنوا ما هو دا خی چې زړو ادیانو کې دا مسله وه چې د امیر عصیان دې وکړو ګناهګار شوې خو کافر خو نه کنه دا ګور دا په دین د یهودیت کې مو چې عاصی په عصیان مرتکب د کبیرې چی دا ګورې کافر نه ښه نه الله ته بیا مؤمنان وي پس کله چې ورپورې وته دی او هغه کسان چې ایمان راوړو د ده په ملګرتیا کې وو نو قالو دی وی لا طاقت لنا اليوم بجالوت و جنوده هغه جالوت وو هغه ورپسې لښکر راوستې وي خبر شو مخې له ولا راغی دی چې سینه پورې وتلو دی سره به د چا پلار جنګ وکړي دی سره خو اصلي دي موږ نه ډیر دي ساز و سامان و سره برابر دی دی سره خو جنگ نه کیږي نو قال الذين يظنون انهم ملاق الله ملاق الله بیا په هغه طریقه ذکر کړه ویلای کسانو چې دا غی غالب ګمان دا او چې عظیم شهیدان کیږو شهادت پته مراغلو نو ځوان به په دې معنی شي دلته به دغه معنی وکړي هلته موږ سره خپله معنی وه جهاد سره خپله معنی شوه یا هم هغه معنی وکړه چې کمال ته تیره شوه ځوان به بیا په معنی د یقین کې ویلای کسانو چې دا غی یقین دا او چې دی به مخامخ کیږي د الله سره په قیامت کې دی خپل مرګر له تسلی ورکړي تسلی ولا په دې طریقه ورکړه چې کم من فئه قلیله کمی خبری وته وي ډیر کرتا غډله لګي خو غلبت فئه کثیره دا غالب شي په ډیره ډله باندې دا ولې وای دا باذن الله معنی بتوفیق الله یا بنصرت الله دا د الله په نصرت الله سره نصرت وکړي نو بیا هغه قاعده رولی چې کوم مخکې بیان شوی چې والله مع الصابرین ځکه چې الله مرګره د صبر راکو نو معنی چې چا صبر وکړو زه مخکې اوبو ته صبر وکړو اوس خو د دشمن مقابلې ته خو صبر وکړې که نه نو راځه بس جنگ وکړې او په تکلیف صبر وکړې الله بس تاسو ملګرتیا وکړي فتح بدر کې او ظاهر دا چې وی نه منل و سره حدیث کې هم دغه ته اشاره ده بس هم دا امیر
او دا درې سو دیارلس کسان ور مخې ته شو. ولما برزوا لجالوت وجنوده دا مشهور کافر وو ادا خپل لخر سره دی راغلی او پخپل کله چې دی په ډاګه شو معنی ښکاره شو مقابلې لورای د جالوتو د هغه د لخکرو هغې مقابلې ته ښکاره شو که نه نو دغې کسانو مجاهدینو ته دا بل ادب ادب الجهاد زده کړې چې دعا به ګورې لازمه نیسي دعا به نه پرېږدي نو کې موږ دعا شان که نه نو قالو دعاګانې شروع کړلې په دې طریقه چې ربنا افرغ علینا صبرانا اے رب را توی کی پا مون باندې صبر مبالغه ده ډیر صبر را کی افرغ باران سره ول تشبیه ورکړه د هغې دا صفت ورو چې لکه څنګه باران ډیر زیات وي او عام وي دا ستا د وسعت وسعت رحمت یو مثال دی یو نمونه ده نو همدغسې په مونږ باندې دا صبر را توی کی. دویم وثبت اقدامنا زمون قدمونه مضبوط کی چې ته ونه تختو خا ځکه تیښته خو لویه ګناه ده رسو ته ویښ او انصرنا علی القوم الکافرین غلبه را کی یا امداد وکړي مونږ سره په مقابله د قوم کافر کې دا د دعا درې حصې دي داسې دعا وکړه د زړه د خلاصه حدیث کې راځي داسې وخت کې دعا ډېره ښه قبلیږي مقامات ذکر کړي یو پکې دا ذکر کړي چې په صف د جنگ کې دغه وخت کې دعا ډېره ښه قبلیږي په صف د موس کې دغه وخت کې دعا ډېره ښه قبلیږي او بل کې وي تحت المطر چې باران ورېږي هغه وخت دعا کوي الله ډېره ښه قبلیږي نو دا دعا چې دې وکړل بس دغه وخت کې خو وخت د اجابت وو الله ولې دعا قبول کړله نو د هغې اثر څه شو فهزموهم دی شکست ورک اغیتا دری سوا دیار لسو کسانو دا دوما لوی لخکر سنگو از غلو جواب کی بی اذن اللہ دا اللہ پا نصرت اللہ سر نصرتو کو خوا حقیقت حال داری پا خوا و با جنگون دازو چرا کم با مشرو خلیفہ برا غلو امیر عام چوتا وی ایا با امیر الجهاد او اب مخ کې ولاړو تاسو چا به چته پټو اول با غره وته نو چا به وته دا مخ کې غوزه کوي کنه چې جو سم په کار ده کنه نو چا هغه به وته دې طرف نه دې طرف مشر ورغه دا به دوړ په جنگ شو نو چې په جنگ شو کله به دا و چې دوړ به زخمیان شو کله به یو مړ شو کله به یو وتښتېد جنګ کې یو حالت خوري کنه نو چې دا امیر به مړ شو فوج په ټول شکست خورده شخه لکه چې مشر نه خو جنګ نه کیږي کنه نو اسلامي تعلیم په دې مناسبت دی چې کله په داسې وخت کې امیر مړ شو سمدستي یو د بل امیر انتخاب کوي بس ټول یا اکثر یا چیده چیده کسان دی راغون چی وی بیاله که دا فلان کی زمون مشر دی او که آغی که دا حمت نی مخ که آلتا بخاری کم دا روایت تی او نورم دا سی دیر دی چه پا خپل دی یو مشر سڑی آرا پور چاله که زبا امیر مطر سو چه تا زن لخپل امیر نی رتاک کری کنی بیا خو جنگ نی کی خلافت نی چلی گی دا تعلیمات اسلامی دی وقتل داود و جالوتا داو ساقا ہوا جاوی چه دا سنگ شکست ہو خورو وی دا شو چه مشر المردار کو نورو تختی دل سب باقی کی مڑی و نورو تختی دل او جلو داود علیہ السلام جالوت لرا دا بچه تا بد داودی نو دا مقا دیخا و دا وقت کلا کشرو نبوت و تنه دی ملو شه خلافت نه دی ملو و دا خیچ نبی دو نبوت او خلافت نه مخکم دا سی زور ووری گوه خواه
الله ولا طاقت ورکړي نبی سلام دغه شوکان نو آتاه الله الملك والحكمه وعلمه مما يشاء دا درې صفات دغه وسوره ورکړ والله پاک دته بادشاہي خلافت اول حکمت نبوت ورکړ اخودنه و تکړه و داغه چې د الله څخه خوخو دا د مختصر تاریخ وګوره روسته د تبیاوی بار بار دا احوال وګوره د خلافت وګوره دا غزو شو جهاد فواید وګوره ولولا دفع الله ان سبازهم ببازن نو کوچر نه وي دفع کول د الله د خلق را باز د په بازو لفظت الارض د دې زمکه نظام بټول ګډوډ شو ما ټول به شرک او کفر و دا د جهاد دا فائدہ را چې دې کې دفاع د دین راځي ولکن الله ذو فضل علی العالمین لكن الله یې خاوند د فضل په دې عالمین او عالمین مراد څوک دي ناس کې کنه هغه فضل بیا را معاد کې دوه واقعاتو کې فضل روړو چې ولا تنسوا الفضل غریخه فضل سے دا فضل تعریف ہم پکیو گو رہا دا غربت تم اشارہ شو لکھا نو دلتا پکی دائش دا دا جہاد حکم دا جہاد اسباب مہیا کول تعلیمات کیفیت دا ٹول دا اللہ فضل لے خلق بھی بوئی گی نخ دا واقعات و پسی بدا سی آیتون روڑی کل یو کل دعا کل دیر دیکھے دا تدا خی چګوردا د قیسو کتاب نه چې ته وروړي راخسته قیسې او پر لخه نه د دین سبقونه رو باسه نو یو سبق پکې دای دا بار بار روي خا تلک آیات الله نتلو علیک بالحق دا آیتونه د الله مونږ لولو دین را پتا باندې په حق واخه باندې به سبب اظهار الحق دلته پکې حق خاص کر مسله د جهاد واضحه شو لخه او انک لمن المرسلین نو دین پتہ ولې ته خو امی وی کتاب دینه دل وسته سبق نه درځي ادا سي خيسته واقعا جامع دي بیان کړه خو پتہ ته رسول کړه صدق الرسول ته روت خه دی واقع کی یو فائدہ دا شو نه او به شک ته چې خام خای د رسولانو نه نو دی واقع کی سره د دې تفریعاتونه نو دریو رسولانو ذکر وشو چې موږ یو خو متقی نبی ذکر کو نو مې ولنه دی اغلس ته یو داوود علیه السلام ذکر کو چې روستو ته نبوت ملو شوی دی ایوب کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر وشو نو په دغه مناسبت اوس د دې متعلق یو حکم وګوره نو تل کر رسول فضلنا بعضهم على بعض دغه رسولان دا د چا واقعات د بیان شو دی صورت کې یا د دې صورت نه مخکې ډېر صورتونه راغلي وو خاص کر مکی صورتونو کې د انبیاء او احوال واقعات ډېر زیات دي دی رسولان دی باره کې به یو عقیده دا ساتي چې دا ګور ټول په یو رتبه کې نه دی ښه بعضې په نسبت سره بعض ته اوچت دي دا عقیده وی یاد کا دغه رسولان غرواله ورکړو ما باید د دې ته په بازو دا خو عقیده ساتي خدا مو چلته حدیث کې وی چې لا تفضلون لا تفضلونی بین الانبیاء ادانه دا سیم وی دا سیم وای چې انا خیر من یونس بن متع اته ولا واقع هم ذکر کړی دا نوایا دا غی مقصد دا دے امام بخاری اگے نہ مخ کیو عنوان لگاولے دے چھ بازی مسائل و اظہار کی چھ شر وی دا م بیان وا حالت مناسبت سرا بازی مسائل م بیان وا دا دا غی باب نہ دے نور عقیدہ بس ساتھی ہو چھ شرط جوڑی کی انت ابن حجر رحمہ اللہ ڈیر نکتے ذکر کیو یو پکے دا دا چته د یو نبی فضیلت بیان او د بل ذهن ته دا بل نبی بیا کموت راشي دا غس پکاوي ستا ذهن ترازی وی دا سی بیا نه کوي دا بیان طریقې زکه
داغی نے من پدی مناسبت کرے نور خفی نفسی حقیقت حال دا دے یو دا مسئلے حقیقت تے یو داغی بیان دے دوڑ کی فرق تے خا دا تروس تو خپل قرآن کی ہوئی وہی عفوان کثیر کی بہ ہوئی خا جدی یہودیانو کو ڈیرو مسائلوں کے اختلاف کھڑے ہو نور رسول راغے دا بازو بیانو کو دا بازو نے درگزر کو دا ولی دا کتمان کی ناراضی داغی مقصد دائی کہ دا بازی مسائلو اہمیت دیر وی اب بیانے کو عرض کی گی او بعض مسائل چونکہ شرط جڑی گی اختلاف تھی جڑی گی یا دا بل نبی سپکاوی راضی نو بیا بے نہ بیانے دا مانا دا تطبیق دا قصو کا نور خو فی نفسی حقیقت عالم دا گا دے چکم دل تا بیان چا دا غروالی وجوہ بیانی علل و غرخ منهم من کلم اللہ دا دا اچتوالی یو وجہ داش برخ بازے پدی کی دازی چا اللہ پاک و سرا بالمشافہ خبری کری دی کلم اللہ بدا مانش دا دا نبی عظمت شان و سر راغے او سر دا اللہ صفت و راغے چا اللہ خبری کئی کنا منهم من کلم اللہ آقا متظلب ہوئے منهم من کلم اللہ اور اس طرح سورہ عراب کے دا سے ظالمان چی باز پدی کے دازی ہوئی چاہ اللہ سر خبر کھو نہ رکھا اللہ سر خبر تم کہہ دا دعا مختلف سے دیکھو اللہ سر خبر ہی دی کہنا منسش ہے خدا اللہ سر خبر ہی دیکھ کم دینا فضیلت راب نہ من ہوم من کلم اللہ ہو باز پدی کے آگو چاہ اللہ پاک و سر خبر کھڑی دی بغیر دوا سے تینا چاہے میں تال تمخ کی ہوئی واقعہ دا آدم علیہ السلام کی چاہے اول آدم علیہ السلام نبی مکلم بیا موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام رستوئی او درم محمد الرسول اللہ علیہ السلام دادری مشہور دی کی دی شمنس کی نور ام دی خدا دری مشہور دی دا وجہ دا اچتوالی دا پٹولو کی غٹا دا زکر دے اول روڑا دا ورفا بازہم درجات اپور تکڑے ہو باز ددی پدر جو باندھے منور ذرائع اشت دے اسباب اشت دے تو پور تکول ہو درا جات ہو دائیو پک خاص ذکر کئی وہ آتے نا ای سب نہ مریم البینات اگر بازم درجات داغی نور وجوہ دل تو گو رکھا چی عیسیٰ علیہ السلام نے صدا سمتی عزیز شان ورکڑو دے پاگے پور تشے ہو ورکڑو ما عیسیٰ زوی دا مریم تا واضح دلائل بینات چارو سرازی معجزاتو یاد آغی کتاب یا آلتا مخ کی مگوئے خیستا خیستا بیانات دعوتی قوت چوتوئی او ایدناو بروح القدس مضبوط کرو مگدر رب روح پاک باندے روح پاک نہ مراد یا دا کتاب دے انجیل بینات کے بیا معجزات اخلی یا نور دلائل او یا روح القدس نہ مراد جبریل امین دے چاول کی چمرگیری نو نو جبریل امین بہ سرگرج دے حفاظت دا پارا اللہ پاک کم حکم دا پا حیات کے چولو چاغ سر تو رسیخ